الرحمن الرحیم د دې وخت مهم خبرونه سره زیم وزیر کمالزے اول وړاندې کوو سر قبول آیا وزیر کمالزے په خپل چکر کې د اسلام آباد چړیاګر ولیدو کنا وزیر کمالزے خپل ټوپه تندی ته ولې راکوزه کړه دا کس چې تاسو ته په سکرین په نظر راځي آیا دا پښتنو کو پنجابی په ټولو ځایانو کې غوره ځای کم یو وګرځولی شو چرتا سو غواړی چې دې سوالونو جوابونه درته ملاو شي نو دا ویډیو تر اخیره پورې وګورئ هر سهار وختي یو دی لکان را پاسه ولما مړه خو بس ویزو اسلام آباد ته فکر قدرمنو کتونکو دا وخت موږ د روستم په لار باندې موجود یو او روان یو دې ځای نه به موږ ځو اسلام آباد په طرف باندې کرنل شیرخان انټرچینج ته بخیو جاده نه بیا موږ خپل سفر چې جاری ساتو درمانو کتون کو دا وخت مونږه اسلام آباد زو تر او رسیدو خو کیسه دا چې دل ته دروازه لا بند معلومات پته نه دي چې وجوهات څه دي او د مصر دا مرګره بشارت خان دی خیر دی تر ورځې څنګه دي بس اختر ورځې خو ماشاءالله خلی خیر چړی اگر بند نه کنه چې دا څه وجه کیږي مسله څه ده کنه کی دي چې ما ذکر دی کولا وای دا وخت تاسو کته شه دا زمو سره یو پنجابی دی آپ کہاں سے ہیں جی ہم اسلام آباد سے بلب کے زموں سرا دامر کرے دے عبید الرحمن سنگ چلے خیر حالات سے محمد انور دادم سرا فلک ناز دے حالات سنگ دی خری بالکل جی اللہ احسان دے چڑیا گھر بند دے او گنے چدا سر پتہ نہیں لگی اور دادم سرا کی چوڑا تل حال ہے جی واپس مونگا اسلام آباد زو چیز آگے نا واپس شو اور بنو دن کھلانا بس فاطمہ جنا فاطمہ ہم ستائے ہوئے ہیں بہت یہ خبر ادا کہ انٹرنیٹ گورے ڈیر آسانی راوستی دا تو بھائی جلتا اس پتہ لگے دا گوگل میپ زندہ آباد لگے جب مو تو خبک زیان معلوم دو حال تا سرچ کوا جو زیتا بتی رسی نو دا وقت مونگ فاطمہ جنا فاق تر او رسی دو سول روان دی جاسو کتے شے بلکل وہ گرمی دا موسم گرم دے او گورو نو ستی جوڑ شو او دا علاقان چی دی راغلی دی خو دی چی دی نو بیخی خپا دی او علاقی ماما این ٹوپے کٹا گا دا ٹوپے تا سر چی دی نو خون نگئی اشت در من تلخا چپلیت کو بسو آو کنم بس اشت تلخا خو چپلیت تی جی کور دا جی نو چپلیت بجی نو دا علاقان چی دی و سویچ کلوی چی یو چی دوزا بدلی تو علاقا ہو دا غی اسلام آباد دی دا غزی این نو نو پتی کسی او سور نور دی کدن کو دا وخت مونږ لیک ویو پارک تر ورسېدو دا غینې بهر یو اوس په دن نزو ګرمي ډیره زیات ده دا مرګي دی یادي سم هری داریم کې دلدا حاجی د ډېر ګرمه نه پاس د دروازې ټیکټ نه راغستو نه پاس دا خانان چیټول دلته کې کیناستل مو خو بس دا تقریبا اړومبې زیل چې تقریبا لکه داسې کولا ورته محسوس شو خلای پکیم سیوا دی مخ کې د بدرو پوینټ موږ لاړو هټول تقریبا یاد کرونا دا وجه یاد اختر چټه دا وجه بند
او دلته تقریبا وصله کې دی را داخل شو او چې هل په کم نه شروع شو مو خو څنګه کلیوال خلک یو مو خو داسې زاین ګورو چې هغه ځای کې زمونږ لپاره راشي چکر ځای او په کم ځای کې چې مثال ګڼي زمونږ او لکه د ښار د خلکو مسکه ډیفرنس دا دی مونږ هغه ځای ته زور کو چې کم ځای کې ګڼي او دا خلک هغه ځای ته زور کوي چې کم ځای کې خاموش دی دا زموږ سره انور څنګه چللی السلام علیکم ورحمۃ اللہ چکر سم زور را پرې خېدا کنه خان نو کې خبر په موږ ډیر نه دا زموږ سره بشارت خان حالات څنګه دي بس حالات خو خدای را ډیر زبردست دي سم اسلام آباد ته خوښ کنه گزار کې اسلام آباد خو خو دی دا ځای په کې نه کو گزار کوي کنه گزار کوي نو اسلام آباد ټول خدای په خونه دی ټول څه یې لکه چکر مزه وکړه